السلام علیکم وایم تاسو شراغلا څو غواړي چې میلیونر شي لما سره شګو فنا سره غواړي چې میلیونر شي او په هغه پیسو د هغه ضرورتمندو خلکو مرستو کې څوک چې دا پیژني او غواړي چې یو وړکۍ غوندې جماعت هم جوړ کړي صحیح ده بیا هم شګوفه جانې یو بیا درته ښه راغلاست په دې خپرونه کې او دا وخت ته خبرې چې تا اووه پوښتنې ځواب کړې وې اوس په دې خپرونه کې موږ اتمې پوښتنې ته ځو نو تا سره ستا ملګری ستاسو همصنفی انور شاه هم ناستې غواړم چې له هغه سره هم خبرې کوم انور شاه څنګه یې تاسو ډېر ښه ډېر ښه کله شئ ډېر ښه ښه دا وخت شګوفه جانه ناسته ده او تیر خبرونه څنګه تاسو کتل چې و پښتنه دی ډیره ځواب کړلې او دا راتوي چې ولی تاسو یو ځای د حقوق وای سید درس یو ځای وای هم سیم فید تاسو نو څه وای چې شګو فجانه به تر څو پورې ولاړ شي زما په خیال چې تر میلیون پر ولاړ شي تر میلیون به ولاړ شي سلو کې سلفی ست یقین لري سلو سلو سلفی ست و صحیح ده زنو ګورو صحیح ده ډیره مننه انور شاه ښه شګوفه جانه ته چمتو یې چې ولاړ شو اتمې پوښتنې ته احمد شاه بابا د نادر افشار په اردو کې کومه وظیفه درلوده اولنی ځواب صوبهدار دویم ځواب عسکر دریم ځواب سپه سالار کچلورم جواب توریالی مش تا خو زمنګ د نهم سب اول سم سم کتاب کې بم پاکستان کې مال وسته دي پاکستانی سکول کې جیم جیم سپا سالا جی کول فیکم دعا کوي زمانی کی هله لتا سره دي دریم جواب کول فیکم له خدای خدای خو وایا چې خدای دې چې صحیح خدای وایي چې حرکت تکوا چې برکت دې برکت په کې ځاچو نو بای چې موږ خدای خدای وکړو خو داسې موږ چې موږ کې نو کور چې خدای به راځي چې لاس کې وو لکه څنګه چې تاسو ویلي چې تاسو درس ویلو هغه تاسو په یادو او چې کوم درس تاسو په یادو هغه نن تاسو په درد و خوړې شو تاسو جواب صحیح دی شوکو فجانی یو پختنه ده او هغه داره چې خزه ډیر دروغ وای که سړی کله کله خزه مګم ډیر وخت سړی کسان چې دلته ناست یا غو نه بغیر چې خفه نشي اوس خفه نشي که موږ دواړه یوازې یو دا ډیر دا ډیر به ول رانه کیا ښه نه نو ته تا خپل فکر داری چې سړی ډیر دروغ وای نه لکه که څنګه چې اوس هغه څه خو مې زیات وخت نه لیدلی ځکه چې خو کله کله چې لکه یو سیریال چې لکه ډرامه او یا یو فلم وي نو هغه کې ویني چې هغه ښځه بیچاره په ځان خبره نه او سړی به دوه درې ځلې ورته دروغ هم تکراروي او ښځه بیچاره خو ډېره ساده ده په زړه پاکه ده هغه باور کوي ښه نو ما خو داسې ښځه هم کتلې چې ډېر دروغ وایي او شته توبه خدایه توبه داسې هم شته وایي او شته او که داسې وایو چې ښځې هم دروغ وایي او سړی هم دروغ وایي 50-50 څنګه 50-50 لکه زمونږ یو مرسته مشه چې 50-50 خدام ویل کیږي هغه درو چې د چا پیخه کیږي هغه ثواب هم لري ثواب لري کله لري دینه نه خبر او پاره لري هغه کی بد بدیت نشته که چاته کتاب کې نه خو مونږ وی وایو ثواب لري ها دا نه چې دا ټول سلار شي کور کې دروغ شي ما درته یې هغه دروغ چې یعنی یو ځای کې داسې بند پاتې شي چې د بل یو دروغ باندې چا کې یعنی سوق د زړه مریضي صحیح ده او هغه که تاسو ته دروغ وایي هغه ژوند به کرختیا ورته چې مري نه چې وي رښتیا ډیر تراخي تراخي صحیح ده کنه نو داسې بو کو چې دا سړی به نه خپه کو داسې به چې خزي او سړی نه 50-50 دروغ ویل کیږي ما ډیر غړ غړ خلک ته دي او په خاص کر مې سیاست دانان کتلې چې ډېر رښتیا وایي نو بیا تاسو چې لیدلې نو بیا ټیک ده صحیح ده ښه نو زه به دا خبرونه نه همې پښتنې ده استاد سر آهنگ په کومه شفاخانه کې وفات شو اولنی جواب ابن سینا دویم جواب میوند دریم جواب
جمهوریت کڅلورم جواب علی آباد مستا او تالار ملګری 5550 ټلیفون کول تالار ملګری تالار ملګری څخه استفاده اخلي صحیح ده کمپیوټر جانا شګوفه جانا وایي چې زه د تالار د ملګرو څخه مرسته اخلم تاسو یې واري پوښتنه تکرار کوم او تاسو په فکر چې څلور ځوابونه کې کوم یو ځواب صحیح وي هغه کلف کړئ استاد سره هنګ په کومې شفاخانه کې وفات شو اولنی جواب ابن سینا دویم جواب میوند دریم جواب جمهوریت څلورم جواب علی آباد نو تاسو سره یوازې لس ثانیې وخت دی او تاسو وخت هم شروع کیږي اوس شګوفه جانې و 50% خلک څوي اولنی جواب خو بیا هم دې سره چې ډیر نږدې دی هغه دویم جواب یعنی 10% خلک وایي چې دویم جواب و 50 او دیر و 50% بس سیاتي و 50% اول ابن سینا ابن سینا اولنی جواب پلوف کوم جی اولنی جواب پلوف انور شاه دار ته وایي چې ته څه وایې چې شګوفه جانې دا ځواب چې قلف کو تعالی مګرو وفي څه د خلکو دا ویل چې ولا نه ځواب دی خو 10% وایي چې دویم ځواب تاسو وایې زما په نظر دویم ځواب دی تاسو په فکر دویم ځواب وو باید چې دی قلف کړی وای وو زه تاسو په خپل دویم ځواب قلف کوم دوام دوام که تاسو د خوکه سندرغاړې څوک دی زما سندرغاړې امیر جانې صبوري دی دا ښه دیر ما تاسو ته ویل چې ډیر خوشاله شوم چې دلته راغلم او تاسو سره کیناست تاسو هم د خبرونو زه خو مې درته معلومات کوم څنګه زه خو به سم مات شو زه دې ولې مات شو خو لکه چې کاسه وک پیاله کزړو خدای دې چې سوي زه دې ولې مات شو دلته ما ویل چې دلته راغلی کیناست په دې اهو زما په خیال چې بس ختم شو تاسو په خیال چې بس ختم شو دسی دا چې زبه لګ څورت وغره بلټي پر واخلم سب کاغذونه ماغذونه سب پلاستیک شی پر واخلم زما دا زړه جوړ کړه زړه یې مات شو دا زړه چې دا ماتې دل ډیره خبره نه ده دې زړه زو جوړم تاسو یو کوچنی غونې د واخلې بیا راځي ته غواړي چې ملنر شي یواری بیا شراغ لاس لما سره شګوفه جان ناصره چې اول نه جواب ابن سینا قلف کړی دی او استاد جواب هم صحیح دی دا راته وایي چې تلویزیون ګوري تا ویلی نو تاسو څه ویلی چې څنګه پروګرامونه زیات شوق سره ګورم کومه کې چې زده کړی او زده کړی لکه هغه کې ملنر خبرونه هم راځي چې موږ دا سوالونه ډیر خسته خسته سوالونه کې ځکه چې معلوماتو کې د انسان او معلوماتو کې اضافه کیږي اضافه کیږي او نو تاسو دا اول سوال په جواب کې چې تاسو چې د افغانستان قومي ترانه سر خو میزنه دي ځکه صرف دونه میزه چې وای وای یو الله اکبر هغه دی وای چې زما میزنه ده او زنه ده زما هم نه ده دوړه به ځکه او بیا دلته صحیح ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله او د دې د افغانستان د ترانه د خبره تا وکړه او کله هم چې د زمونږ د هیواد په خاص کر د افغانستان خبره چې راځي نو هسي هم هر افغاني چې د زړه افغانستان سره نو هغه لږ جذباتي شي صحیح ده او نو ما خپل اوله چې زکل هم د خپل هوا ترانه اورم نو یقینا چې د ډیر فخر او هغه خدایي ستا وینه چې داغه جوش خوري او تا کې په خپل یو ولول راځي چې کوم زمونږ د افغانانو پیژن غلو ده زمونګه د افغانستان خلک ډیر بهادر ډیر جرأتمند خلک دي او هغه ثابت کړی دا ډیر کال ورستو هم شل کال ورستو هم او اوسم ثابت دي نو زه بغواړم چې خپل دغه بهادر قوم افغانیان افغانستان کې چې څومره قومونه دي کاغه ازار دي کاغه ازبک دي کاغه پښتو وای کاغه تاجک دي ټول چی دي یقینا چې ټول ډیر باجرأت قومونه دي او دا کومونه دلته دي دا باجورته خلک دلته دي ځکه خونه افغانستان په نړۍ کې دی او د ټولې دنیا سترګې هم په دې دي غواړم چې د ټولو کومونه ته مونږ یې واري چا چا
او یقینا چې زه په دې ډیر فخر کوم چې زه د افغانستان سره یم د افغانستان نه یم ښه نو دې خبرو سره سره به زو د خپلې خپرونې لسمې پښتنې ته ولی سلطان علاءالدین ته جهانسوز وایي اولنی ځواب د بلخ ویجاړول او عامه وژنه دویم ځواب د هرات ویجاړول او عامه وژنه دریم ځواب د غزنی ویجاړول او عامه وژنه کتلورم ځواب د غور ویجاړول او عامه وژنه زمان یاد خدای بخښي زما د پلار مور هغه وه پروسه کال هغه د خدای بخښي وفات شو او خو ته ډېره وخته پوهې مونږ ته وایي کیسې کولې چې څوک چې غزنی ویجاړ کړی و عوامه وژنه به یې هغه کول خپرول خو داسې و چې کله کله مونږ له به چې کیسې کولې نو سلطان علاءالدین او سلطان محمود غزنوي دې کې به مونږ اشتباه کوله غلطي به مونږ کوله مونږ وایي چې آیا هغه دی که هغه دی خو دا چې یعنی مونږ له چې هغې کیسې کولې نو د غزنی ویجاړول او عامه وژنه سلطان علاءالدین کړی و جیم یعنی دریم ځواب جیم خدا را تو ای جسن یک قلوف کم داس یک قلوف کم که داس یک قلوف کم هر سنگه چیز تا خواه خوی نه ترا تو ای دا بس آب داسی داسی آو که داسی دیر بزوره نه صحیح دا نو دریم جواب دا غزنی وی جالول او آما و جنا قلوف کم صحیح دی خبرې چې تا لسم ځواب صحیح کړ دوه دې زر افغانۍ دې وګټلې او تا ته به زه د هغې چک درکړم خو زه غواړم چې نور هم سره وژنګې کې وګورم چې څه دی نو دا خو واخله چې لږ نور طاقت دې زړه پیدا کړي لږه لږه خوشحاله شوې ټول پیسو خوشحالیږي ښځې ډېرې خوشحالیږي صحیح ده نو دا پیسې به چې دی دا به ته چک واخلي صحیح ده نو بیا به دا ځکه چې دا د خپرونې اصول دي صحیح ده ښه غواړمه چې دا وخت ستا مورکۍ یقیناً ما خپرونه کې دې نه وړاندې هم ویلي وو چې ډېره بهادره ښځه ده چې ستا غوندې لور ته ډاډګیرنه ورکوي سبق پې وایي د آیندې دپاره هم د هغې په ځای به زه تا ته قبل درکړم ډېر دې مبارک شه او دا دوه دېر زره افغانۍ هم په دې بله تشویق کوي زمونږ شګو ته ښه نو اوس دا راته وایي چې مخکې ځي صحیح ده تا ویلي چې ته دا خپرونه کې مخکې نور غواړي چې نور هم دا خپرونه مخ په وړاندې له موږ سره بوځي نو د دې لپاره به دا شرط چې دا چیک به ما ته بیرته راکوي صحیح ده راکوي صحیح ده ښه ولې چې شګوفه جانې دوه دېر زره افغانۍ هم وګټلې او موږ هم غواړو چې شګوفه جانه نوره هم مونږ سره په دې خپرونه کې مخ په وړاندې لاړ شو خو دا وخت له موږ سره یوه کوچنۍ غونې دمه ده هغه اخلو بیا بیرته راځو چیرې ولاړ نه شئ له موږ سره اوسېږئ څوک غواړي چې میلیونر شي یو ور بیا ښه راغلاست څوک غواړي چې میلیونر شي له ما سره شګوفه جانه ناصره چې دا بخي دوه دېر زره افغانۍ ګټلې دي او غواړي چې خپرونه کې نورم مخ په وړاندې ولاړه شي او د دې څخه زه اوس پښتنه کوم یو لسمه چمتو یې صحیح ده ښه د وصال فلم ډایرکټر څوک دی اولنی ځواب جوان شیر حیدری دویم ځواب صدیق برمک دریم ځواب قدیر رشیدی څلورم ځواب موسی رادمنش څلور ځوابونه دي جی څلورم ځواب
موسا رادمنش غواړی چې قلف کم سلو کې څو فیصده یقین لري؟ اتیا فیصده. اتیا فیصده چې ته وایې نو قلف به یې کم. صحیح ده. څلورم ځواب قلف کړه. غواړم چې انور سره خبرې وکړم. صحیح ده که نه؟ انور تاسو تلویزیون ګورئ؟ هو. ښه، نو دا راته چې د وصال فلم ډایرکټر چې دی کوم څلورم ځواب قلف کوم، ته د دې سره اختلاف لرې که نه؟ زما په خیال صدیق برمک دی. دویم ځواب همسینفی دی وایي چې دویم ځواب، خو تا وړاندې نه څلورم ځواب قلف کړی دی. تا ده چې ما دا دوه شپې مطالعه کړې. مطالعه دې کړې؟ ته وایې چې انور شاه ته غلطې دا وایي. دا وایي چې د سرطان آخري میاشت کې، یعنی آخري نیټو کې، نو دې دا یو ډایرکټر فلم دوی یو هغه جوړه کړې وه چې سې هغې ورکول لکه جایزې. نو هغه وخت کې چې ما هغه برنامه چې تعقیب کوله، نو دې کس له ډایرکټر یې دا و. نو تینې ته یقین لرې؟ او په دې اتیا فیصده کې ته وایې چې زه اوس خو سل فیصده یقین لرم، ځکه چې انور شاه خو صدیق برمک ویلې. یعنی اوس خامخا ستا ځواب صحیح دی. او ستا ځواب صحیح دی. ډېره پیسې داره شوې. اوس به تاته یو بل چکم در کوم. ښه، ډېر ښه. دا ستاسو نیکې هیلې وې ما سره. زمانی کې هیلې او د مور دعاګانې. بالکل، د هغوی کوشش. څلور شپېته زره روپۍ شګوفه جانې وګټلې، او غواړم چې زه هغلته ورشم. او څه ورته وایې چې یو غاړه؟ او ډېر ډېر دې مهرباني وکړه. ښه، اوس دا راته وایه چې نور مخکې تګ غواړې کوم دغلته کې وایه چې نور بسته، ځکه که د دې نه پسته زه کومه پوښتنه تا نه وکړم هغه دې غلطه که، نو بیا به ته بېرته دوه دېر زر افغانیو ته راځي. توکل په الله، مخکې ځم. مخکې ځي؟ او دا چیک ماته راکوي. نو د هغې څخه زمونږ د خپرونې دولسمه پوښتنه ده. د تنباکو حاصل په کومه میاشت کې اخیستل کیږي؟ اولنی ځواب چنګاښ، دویم ځواب لړم، دریم ځواب وږی، څلورم ځواب تلا. تنباکو؟ او که چېرته د زراعت له خوا نه چې هر څه کرل کېږي، دا خو عموما دا خو هر چا له پته به مې او پته شته چې دا ډېر ګرم موسم کې کېږي، یعنی حاصل حاصل کېږي. نو زه یو ځل سروبي له تلل مور سره مې، هلته چې کله د هغوی همکاري کره منو چې زموږ کې تللو، ما ولیدل چې تنباکو حاصل ټولېږي. سره د یو خوا ته یو غنم لږو پراته وو، خو هغه لږ لرې وو هغې نه. ښه، او بلې خوا نه تنباکو، چنګاښ. صحیح ده. اولنی ځواب قلف کړه. یا الله مدد. ستا ځواب صحیح دی. خبر چې سور پیدا ګټلې؟ نه، خو دلته یو سخی سخی یو لکه اتیج زره یو لکه اتیج زره روپۍ تا وګټلې، او دوه مرستې هم لري، او غواړم چې دریم چک هم تا ته درکم.
ته مې د خپل چوکې نه راښکته کېږي دا چک به زه در وړم ځکه چې زما انجینیر خفه کېږي وایي ما کې بې مسله راځي صحیح ده د خو د مور د خوانه مې در سره قول وکړم د خور خوانه مې ورته غواړه درکړه اوس څوک پاتې دي ورور پاتې دي ټول خوندې پاتې دي ورور دې وړوکی دی تا نه مشر دی مشر دی نو مشر ورور چې دی نو هغه اکثر خویندې دود شوی داسې کوي صحیح ده دا هم ستا 1,08,000 روپو چک وخت پای ته ورسیده 1,08,000 روپۍ تا په خپل ذهانت په خپل قابلیت ترلاسه کړلې د موږ د خپرونې وخت دلته خلاصیږي په بله خپرونه کې به بیا له تا سره مخ په وړاندې ځو د 14مې پښتنې نه یو وارې بیا زه تا ته ستا فامیل ته په خاصه توګه ستا مورکۍ ته ډیر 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 مبارکي ورکوم او غواړم چې هغه په تا ویاړو کې او زموږ دعاګانې تا سره دي چې خدای دې وکړي چې ته ډیره ښه وکیله جوړه شي صحیح ده ډیره مننه ستاسو لیدونکو له ما سره شګوفه ناسته وله چې هغې 12 ځوابونه چې دي هغه ځواب کړل او 1,08,000 روپۍ وګټلې بیا هم آریانه ګوري او دا افغان بیسیم په مرسته سره دا څو غواړي چې میلیونر شي پرونه ګوري لمنګ سره اوسېږي په اخره کې بیا یو خبره که افغانستان دی نو مونږ یو د خپل وطن د خپلو خلکو قدر او عزت کوي په لوی الله سپارم د الله پامان څو غواړي چې میلیونر شي